خپل بار اسوسییشن انتهایی مشکور یم چې دا پروګرام یې ارنج کړی دی. بیا د دې پروګرام ارګنایزر اتخار سیدلې شکریا ادا کوم چې هغه د اسوسییشن هیلپ کوي په داسې پروګرامونو ارنج کولو کې. د دې نه مخکې په ډیسټرکټ بار کې هم دیو پروګرام ارنج کړی و. بیا ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې تاسو ناست یې دلته کې راغلی او په دې جذبه چې تاسو څه لرنینګ وکړئ. زه بیا د خپل بار اسوسییشن انتهایي مشکور یم چې زمونږ ډېر قابلان ملګري رشید علي خان دی یا نور سینیئر چې کوم تاسو ته دلته سپیچ کړی دی په هغه لیست کې زه شامل کړی یم. نو زه حالانکه د دومره حیثیت نه لرم خو زه بیا هم د هغو مشکور یم. ملګرو ما ته خو صدر صاحب هغه ورځ چې کوم ټاپک ویلی و چې تاسو به په دې باندې وینا کوئ چې د وکیلانو هاو دی کین ډیل ود دی جنرل پبلک ود دی لیټیګنټس ود دی ایډوکیټس اینڈ ود دی کورټس. شاید داسې یو خبرې ما ته کړې وه نو زما ذهن کې ما خبرې بیا ګرځېدي. په دې تیر شوي شل کاله کې د وکالت ملګرو ما د وکیلانو چې یاره دوی به څنګه ډیل کوي نو هغه بنیادي طور تعلق ساتي د وکیلانو د کیټیګری سره. ما په دې خپل دومره وکالت کې چې زه تاسو ته ووایم یو څو کیټیګریز د وکیلانو چې ما لیدلې دي ما محسوس کړي دي یا ما فیس کړي دي نو هغې کې یوه کیټیګری د وکیلانو هغه ده چې د بار ممبر زی ایل ایل بی کړی زموږ په اسوسییشن کې شامل وي خو د هغو سټینډنګ نه وي بیفور دی کورټ وکالت یې نه وي. هغه راځي بعضې ملګري په دغه خلکو کې ریګولرلی راځي څه خلک اوکیژنلی راځي د بار فیسیلیټیز اویل کوي د بار په فنکشنز کې حصه اخلي خو وکالت نه کوي او د هغې وجوهات مختلفې د څو خلکو ضرورت نه وي د وکالت پیسو ته ضرورت نه وي د هغو نغری د وکالت په پیسو نه چلیږي د هغو نور آمدن سی وایي یا چې هر څه ریسورس دي خو هغو ته د وکالت ضرورت نه وي یا بعضې خلک داسې چې د هغو دلچسپي نه وي په وکالت کې او یا بعضې خلک داسې په دغه کیټیګری کې چې د هغو نور انټرسټ وي د هغو نور څه بزنس وي د هغو نور څه اکټیویټیز وي هغه اکټیویټیز ته هغه بزنس ته د پروټیکشن ورکولو دپاره هغه د بار ممبرز وي او په بار کې ځان انرول ساتي. یو کیټیګری د وکیلانو دی. دویمه کیټیګری د وکیلانو هغه یي ملګرو چې د چا ښه شاینینګ پریکټس وي دی ښه وکیلي دی ښه محنتي خو دا سړی صرف او صرف د خپل ځان دی صرف او صرف خپل فیملی ته ریسټریکټډ دی د ده نور څه سوشل لایف نه وي د ده په خپل چاپیرچل کې د چا سره څه کار نه وي دی صرف راځي دی وکالت کوي دی پیسې ګټي او دی بیا ځي نورې په چا څه پروا نه وي د چا سره هیڅ قسم څه تعلق نه وي. او درېیمه کیټیګری ملګرو د هغه وکیلانو ده چې د چا ډېر ښه شاینینګ پریکټس وي ډېرې پیسې ګټي خو زه تاسو ته ډیو ریسپیکټ ویم چې د هغو د شاینینګ پریکټس د هغو د دې ښه وکالت وروسته د هغو میل پریکټس دي د هغو دا زه ستاسو سره په موافقه که زما څه خبرې په تاسو باندې ښې ونه لګي خو دا یا مونږ فیس کړي دي یا په مونږ تیرې شوي دي او ډېرې خبرې به داسې وي چې هغه به تاسو هم لیدلي د هغو پریکټس بیس چې که نه جي هغه ډېر داسې اکټیویټیز وي
چاغی تا پا عام معاشرہ کی خنکتے کی لکہ داغو دا پولیس سر تعلقات زتا ستا یو مثال درکم پا یو کیس کے او پیرا مونگا ایویڈنس کا ہو یو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہو زمونگا واو ایویڈنس شروع کے دو نمخ کے آغا سر ما آغا کیس ڈسکس کا ہو چیارا تا سکڑی دی نو آغا پا خانداش ہو ما ته یو وکیل سے ودا خبر راتا هغه پلانکی وکیل هم کوله نو ما زه حیران شوم ما ته تپوس کوم ما څنګه ما ته هغه خو ما په دې کیس کې زمونږ خلاف وکیل نه بیا وکیل سے بیگا زما د هغه سره شپه وی هغه ما ته دا خبرې کولی دا ټایپ یا داسې وکیلان چې د هغو پریکټس د ججانو صاحبانو سره په تعلقاتو باندې بیس کئی لکه زه تاسو ته وایم دا خبرې ښې نه دي دا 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 خبرې لکه چې زه تاسو ته کومه دا به مناسب نه وي خو زه تاسو ته مجبوري ده بعضې ملګري داسې او اوس شاید چې اوس نه وي خو په تېر وختونو کې دا مونږ لیدلی دي چې یو جج صاحب ټرانسفر شوی دی دلته راغلی دی نو یو وکیل خپل جونیئر ته وایي وایي ته لاړ شه په پلانکي دوکان کې سامان پروت دی او زما دا کلرک به د سره شي او هغه سامان به د هغه ځای نه ویسي او د جج صاحب ټرانسفر شوی دی هغه راغلی دی چې د هغه کور ته دا سامان ویسي نو دا وکیل صاحب وایي وایي چې زه راکوش وم زه لاړم دوکان ته نو د یو لوډر سوزکی مونږ روان کړو نو په لاره باندې مونږ فریج راواغستو مونږ کارپیټ راواغستو مونږ اے سی راواغستو یو دا ټایپ پریکټس او یو هغه پریکټس مرګرو چې یو وکیل سے ډیر قابلی دا هغه ډیر شاینینګ پریکټس خو هغه ډیر زیات ایماندار همي هغه هارډ ورکر همي هغه یو سوشل اکټیویسټ همي داغه د خپل وکالت سره سره په خپل چاپیرچل باندې هم نظرې هغه یوازې ځان له پیسې نه ګټي هغه خپل ګیر چاپیر هم ګوري داغه د خپل کمیونټي سره هم ډیر بهترین تعلق وي داغه په ټولو خلکو نظرې او هغه د دغه ټایپ پریکټس نه دا کوم چې ما تاسو ته د دې نه مخکې وي د دې نه ځان ډیر زیات پسند ساتي او زما امید ده انشاءالله چې تاسو ټول به هم دغه شانتي په راتلونکي وخت کې وکیلان یې چې تاسو به بهترین وکیلان هم یې ستاسو به شاینینګ پریکټس هم یې تاسو به یو بهترین انسان هم یې په خلکو کې به ستاسو یو ډیر ښه امیج وي تاسو به صرف د خپل ځان پورې محدود هم نه یې او تاسو به په هغه میل پریکټیسز کې هم نه یې سو پوری چې دا اوس کم زمونږ ټاپک ته چې زمونږ ډیلینګ څنګه پکار دی نو مرګرو کوټ ته د راتلو نه مخکې زمونږ چې کم بنیادی د چا سره کانټیکټس راځي چا سره چې مونږ ډیلینګ کوو په هغه کې زما په خیال باندې په اولنی نمبر باندې لیٹیگنٹس چې کوم موکلانی د چا چې کیس دا اوس سره زمونږ کانټیکټ راځي زه تاسو ته دا یو ډیر په عاجزۍ سره دا ویم یو خو جنرلی زمونږ ولس زمونږ خلک ډیر زیات ځپلی دی د دغې سره سره پروفیشنلی زمونږ دا ذمواري جوړیږي چې موږ د خپل کلاینټ انتهایی ریسپیکټ کوو که تاسو دې خبرې ته سوچ وکړئ که نه جی لکه زموږ دا کورټ نه دی کورټ عدالت په محدود سطح باندې یو کورټ موږ راوالو په دې کورټ کې جج صاحب ناست دی د هغه منسټریل سټاف دی هغه ته وکیلان پیش کیږي او د وکیل سره د هغه کلرکی دا ټول سیستم دا اداره چې جوړه ده که نه جی که دا یو لیټیګنټ د کورټ ته نه راځي
نو بیا دا جس سے بم دا بل زیده دا جس سے بزی دا دی وکیل هم سکار پاتی نده دی بم دی عدالت نرازی او دا کلر کم بیا دا دی وکیلی صدا دی با هم نرازی دا منسٹری دا سٹاپ پا هم نی نو دا اداره بیسیکلی چی جوڑا دا کنه جی دا صرف او صرف دا دی لیٹیگنٹس دا پارا جوڑا دا نو زکه دا سړی ډیر زیات قابل عزت او قابل احترام دی دا په موږ فرض دی چې د ټولو نه زیات ریسپیکټ مونږ د دې لیټیګنټ کوو خو د بدقسمتۍ نه زموږ سیستم داسې دی که تاسو وګورئ که نه جی های کورټ کې خو مونږ دلته یینو تاسو هم راځئ تاسو یم یې نه یي دلته نسبتا لیټیګنټ ډیر ریسپیکټفلی ټریټ کیږي ججان صاحبان هم چې کله آواز کوي یا خبره کوي نو د هغه لاندې عدالت په نسبت باندې د ده سره ډیر زیات په احترام باندې خبره کوي تپوس یې کوي ډیر موکلان داسې یي چې د هغو سبق یې نه ویلی ان پړه یي د هغو خبرې هم سخت دي خو د هغې باوجود ججان یې ډیر زیات په آرام باندې اوري خبرې کولو مقوله ورکوي ډیر په عزت یې ټریټ کوي نو دا زموږ اجتماعي ذمواري ده چې د کلاینټ سره ډیر زیات په ریسپیکټ باندې ډیر په آرام باندې خبره کو او بیا دویمه ضروري خبره بیا دا ده د هغې سره چې دا کلاینټ موږ له پیسې راکوي دا زموږ د رزق زموږ د بچو د رزق وسیله ده نو دا سړی ډیر زیات قابل احترام دی د کیس تر حده پورې چې زموږ خپل کیس ښه جوړ کړو د هغې دپاره د دې سړي خبره ډیره زیاته په توجه سره اورېدل ډیره زیاته ضروري ډیرې پیری داسې شوي که نه جی چې یا مونږ توجه ورنه کړو دې کس ته اټینشن زمونږ نه یي یا مونږ په سوجه باندې ضروري ونه ګڼو د دې کلاینټ ټوله خبره وانه ورو وروسته چې کله بیا کیس پروسیډ کیږي په هغې دوران کې د ده د خولې نه خبره وځي یا دې زمونږ سره په ډسکشن کې راولي بیا ډیر زیات ناوخته شوی یي بیا لیټ یي هغه خبره یا زمونږ په پلیډینګس کې نه یي راغلي یا زمونږ د شهادت سټیج تیر شوی یي نو بیا مونږ کیس ته ډېر لوی نقصان راورسي نو دویمه خبره د کلاینټ سره په ډیلینګ کې دا ډیره زیاته ضروري ده چې یاره د ده خبرې د ده پوینټس سړی ډیر په غور او په توجه سره واوري دویم چې کم کس سره زمونږ ډیلینګ راځي که نه جی هغه زمونږ کلرک دا خبره هم ډیره د شرم باعث ده تاسو په دا خبرې اورېدلي زمونږ ډیر رونه د خپل کلرک سره سینسیر نه یو او دا کلرک چې یي که نه جی نو د ده مثال بیا بالکل لکه د فیملی ممبر شي کمو وکیلانو صاحبانو سره چې تاسو کلرکان یې نه یي د هغو سره یې ډیر وخت شوی د دې کلرک نه د سړي د کور پردام بیا ماتی دې سړی بالکل لکه د کور د یو ممبر په شان ته ډیل کوي نو د دې سړي احترام ډیر زیات ضروری دی زمونږ اکثر مونږ دا لیدلی زمونږ د وکیلانو صاحبانو د خپلو منشیانو سره رویه چې ده کنه دا هم ډیره زیاته ناروایي او کله ناکله دا کمپلینټس هم راځي لکه وکیلان ډیرې زیاتې پیسې ګټي د هغه غریب پکې ډیرې لږې پیسې جوړیږي خو مونږ زه خو اکثر اورمه د څو وکیلانو منشیان په دې وجه باندې د هغو سره د هغو نه ځي یا د هغو سره وخت ډیر تیر نه کیږي په دې وجه باندې چې یاره وایي وکیل صاحب پیسې علي او مالتې نه راکوي نو خپل منشي او د هغې فایده چې یي که نه جی لکه ما دا دنیا شی لیدلی دی چې د یو وکیل سره منشي او دا منشي لګي ځکه دی خو د دې سیستم یې څه ده دله کیس راشي یا ورته څوک د ته خپله مسله بیان کړي دی ولګي چې یاره دا زما وکیل زما نه پیسې پټۍ مالا نه راکوي یا زما سره په پیسو کې هیراپیري کوي نو دی بل خپل یو اشنا وکیل له دا کیس ورکوي نو دا ده ته پروفیشنلی هم نقصان رسوي او اخیری خبره د کلرک شي ده که نه جی لکه دا پس دای په یو کتاب کې نه دی لیکلی چې یاره دا کلرک په ټول عمر غریب وي څنګه چې مونږ د ځان لپاره محنت کوو که نه جی چې زما ښه پریکټس شي زما ښه لیونګ سټینډرډ جوړ شي زه ډېرې پیسې وګټمه زه کور جوړ کړمه زه ګاډې والمه نو دا زمونږ ذمواري جوړیږي چې یاره زما دا کلرک هم فاینانشلي ساؤنډ شي
دی هم د یو ښه ژوند تېرولو جوګه شي او د ده لیونګ سټنډرډ هم راوچت شي. نو که زمونږ په وکالت کې د خپل فیملی سره سره مونږ د یو ځان سره یو بل غریب انسان هغه د یو لو لیول نه راوچت کړو، نو زما خیال له دا هم ډېر یو لوی اچیومنټ دی. پکار ده چې په دې باندې مونږ خیال ساتو. دریمه چې کم چا سره زمونږ واسطه راځي که نه ملګرو، زمونږ خپل وکیلان لوڼۍ. یوه خبره، مونږ چې اکثر وکیلان ناست یو، دا زمونږ جنرل یو دستور جوړ شوی دی، مونږ په یو بل پسې ډېرې زیاتې خبرې کوو. دا نیگیټیو سوچ نه دی، یا په ساده الفاظو کې دا غیبت کول، د بل سړي بد ویل، اسلامیک کنسپټ دا دی کنه جی چې څومره یو انسان نیگیټیو اپروچ لري دی د بل سړي خرابیانی بیانوي، د دې انسان خپل صلاحیتونه ضایع کیږي، د ده خپل توانایانی چې دی کنه دا ختمیږي. نو زمونږ د خپلو وکیلانو رونو تر منځه که مونږ داسې کوو جست فار نتینګ، د خپل رور بد ویل د هغه پسې خبرې کول، دا یو ډېر ناروا کار دی، قطعا نه دی پکار. بیا زمونږ څه ملګري داسې دي د هغو دا سوچ فکر لري چې یاره د دې وکیل یا ستا د قابلیت او یا ستا د یو بهترین پریکټس لپاره دا ضروری ده چې ته خپل ځان صرف د کتاب پورې او د دې کوټروم پورې کنفاین ساته، او ته د وکیلانو سره کیناستل د هغو په باروم کې د هغو سره ټایم تیرول دا وخت ضایع کول دي. دا خبره بالکل غلطه ده ملګرو. دا باروم چې دي که نه، دا په خپله یو د اکیډمۍ حیثیت لري. داسې نه ده چې ته په ټوله ورځ په باروم کې ناست یې، ته به خپل ټایم ته ګورې، ته به لایبرری له هم ټایم ورکې، ته به خپل فایل له هم ټایم ورکې، خو د ورځې لږ ټایم په باروم کې تیرول دا هم ډېر زیات ضروري دي. د وکالت د مینرز زده کولو دپاره، ځکه وکیلان ټوله ورځ چې ناست یې نو بربادي نه وایي. دا څه خبرې چې کوي وکیلان ګپونه لګوي، تاسو کشران یې تاسو به اورئ، هم بعضې کشران چې دي نو هغه بیا د محفل نه پاسي، نو هغه هم د یو ډېر افرسیشن دومره زیات وي، اټینشن هر وخت د کیس ورک دومره سیوي چې شاید دې د ریلیکس کېدو دپاره. لکه زه تاسو ته مثال درکړم، زمونږ په دې ډسټرکټ بار کې از ایوب صاحب زمونږ سې شنجه جو، نو په دې لان کې دا اوس خو ډېر زیات آبادي پکې وشوه، دا اوس چې پکې کم د دې سی پی سي کورټس لپاره دا بلډنګ جوړېږي، په دې ځای کې که تاسو فکر کړی دلته کیبینې وي اوس ریسنټلي ختم شوې، د دې نه مخکې د هغه په وخت کې هغه لګېدو وي دلته کې یو سټرکچر داسې جوړو چې په هغې کې د وکیلان ناست دي. نو مونږ ورته وي بیا د هغه ځای جوړ کړو، یو شیډ یې واچوو، د هغې چاپېره یې هغه د یو بل چې د اوسپنې صادر نه چاپېره دیوال وهو. نو ما ورته وي ما جي دا څه کوئ، دا خو ساډوبي کوئ دا ځای، لکه دلته خو به خلک وکیلان کینی خو تاسو دا هر څه پناه کوئ. نو ما ته وي اصغر خانه، وي تا ته پته نه ده وکیلان چې ناست دي وي څه وایي، دلته به وي خلک اوډي راوډي، نو وي بیا که هغو دا خبرې اوري نو دا به مناسب نه وي. زه تاسو ته دا وایم چې دغه هم د باروم یوه حصه ده، هلته ناسته یا په هغه کې که تاسو دې څه خبرې اورئ هغه دې یو طرف ته کوي، خو ستاسو په باروم کې کیناستل ډېر زیات ضروري دي، هغې له ټایم ورکول ډېر زیات ضروري دي، هلته به تاسو ډېر څه زده کړه کوئ. د دې نه علاوه د بار اسوسیشن مختلف فنکشنز راځي، هغه فنکشنز کې پارټیسیپیشن ستاسو ډېر زیات ضروري دی. هلته کې مختلف پولیټیکل فیګرز راځي یا نور داسې خلک راځي چې د هغو ویناګانې کوي هلته کې، د هغو اورېدل ستاسو دپاره ډېر زیات ضروري دي. بیا په دغه معامله کې تاسو یوه خبره دا په ذهن کې ساتئ
بار سچویشن چې ده کنه جی دیتا ټول پولیټیکل پارټیز لیډرز راځي زمونږ د هر یو مرګري سنس افیلیشن دی د پارټي سره دا چا ډیری د چا سی وای نو سم مرګري په دې باندې خپکیږي چې یاره دا پلان کې کس تیند راځي یا که فرس کا غره شي نو دا خبرې په خینه لګي نو دا خبرې برداشت کول دا اورېدل دا ډیر زیات ضروری دا به تاسو خامخا کوئ او د چا متعلق دا رائے قائمول د مخکې نه چې یاره دا سړی په غلطه دی د دا خبرې ټیک نه دي دا بالکل نه داسې نه ده ته به خبره د هر چا اورې ستا خپله رائے ده د بل سړي خپله رائے ده د یو بل د رائے احترام کول ډېر زیات ضروري دي د دې نه پس بیا زمونږ د کورټ سره ډیلینګ راځي کورټ ته د راتلو نه مخکې ملګرو یو ډیر رشید علی خان ناست دی تاسو ته د وکالت د لرننګ په باره کې زه یو خبره کوم ډیره زیاته اسانه او سمپل طریقه لکه دا خبره تاسو اورې چې یاره وکالت په دې معنی ډیر زیات ګران کار دی چې په دې کې سټڈی ده په دې کې فیملی لایف د سړي سفر کیږي خو د لرننګ په حساب باندې زه تاسو ته وایم ما چې زما ایکسپیرینس وایي یا سلک ډیر کما د زده کړې په لحاظ سره وایي زه تاسو ته یو خبره وکم چونکې تاسو ینګ یې الله دې تاسو له ډېر عمر درکړي او خدای دې تاسو کامیاب کړي خو د یو خبره تاسو په ذهن کې وساتئ که تاسو دا غواړئ که نه چې مونږه لرننګ وکړئ مونږه څه زده کړئ نو کم منتلی جرنلز چې مونږ له راځي دا رسالې تاسو د وس نه دا زه تاسو سره لیکلی کوم او تاسو دا خبره ځان سره نوټ وساتئ تاسو د نن نه زیاده سی زیاده سلور پنځه کاله ریګولرلی پخوا خو به مونږ هغه رجسټر یې اوس هم خیر دی په هغه کې لګی یو کار کوو خو اوس خو هغه د رجسټرو زمانه نه ده کمپیوټر زمانه ده تاسو چې منتلی کم جرنل راځي کنه جی د دې نه تاسو سلیکټ کوي یو درې څلور رسالې لکه فار اگزامپل سی ایل سی شو پی سی آر ایل جی شو یا ای سی ایم آر شو چې هغه څومره تاسو کولی شئ او تاسو ریګولرلی د ورځې دوه درې گھنٹې ټایم دا یو کتاب چې تاسو راوالئ کنه جی او دا اولنی پیج نه تاسو شروع کوي دا یو ججمنټ تاسو وګورئ په دې ججمنټ باندې ځان پوه کول بیا په دې یو ججمنټس کې په مختلف پوائنټس باندې نور ججمنټ ریفر شوي دا ججمنټ نوٹ کول او هر یو سبجیکټ لا سیکشن وایز تاسو کاغه په کمپیوټر کې کولای شئ یا د ځان سره په رجسٹر کې کوئ لکه په سیکشن 42 باندې تاسو مطلب لکه یو ججمنټ ته ګوري ته په سیکشن 9 او په 8 سپیسیفیک ریلیف ایکټ باندې ګوري ته په سی پی سی کې په سیکشن 11 په سیکشن 9 باندې ګوري او دا ججمنټ ته د ځان سره نوٹ کې او تاسو پنځه کاله صرف دا هارډ ورک وکړو په ریګولر بیس باندې تاسو یقین وکړئ پنځه کاله پس بس تاسو د لیول وکیلان بیا تاسو ته نه ملوي او دا هغې فایده یوازې دا نه وي چې ستا یو کیس کې تا فایل تیار کړی دی ته راغلی تا د ځان سره ججمنټس راوړي دي ستا مخالف وکیل صاحب چې کله آرګومنټس کوي کنه جی یا پتا باندې ډیورینګ آرګومنټس کورټ کوئریز کوي نو داسې شل خبرې وایي چې تا به د ځان سره نه راوړي خو د هغه سټڈی فائدہ دا چې څنګه تا باندې دا کوېسچن وشي یا مخالف وکیل صاحب داسې پوائنټ ریز کی نو ته به خپل کلرک ته په منډه باندې وایي چې لاړ شه لایبرری ته پلان کې کتاب راوړه یا زما رجسٹر راوړه نو د مخکې نه بس تا سره دومره نالیجی چې ته به ډېر په اسانۍ سره هغه کوېسچن یا هغه ابجیکشن چې دی نو هغه فیس کوه میټ کولی شي نو د لرننګ په حساب ما په خپل ځاني د فایل د کتو نه علاوه لیګلی د لرننګ نه زما د یو ناقص علم مطابق دا یو ډېر بهترین طریقه ده
چې تاسو د دینه ډیر زیات لرننګ کولای شي خو دغه ک سی ال سی د پی سی ار ال جی د یا د سپریم کورټ د ججمنټس هغه په دوه درو میگزینز کې زمونږ چې کم پبلش کیږي ججمنټس ای سی ایم آر د پی ایل ڈی د پی ایل جی د هغه کې چې کم تاسو ته اسانی تاسو په ریګولر بیس باندې خو هغه کې به تاسو بیا داسې کوئ لکه مونږ خو چې کله مونږ له کیس راشي بعضې ججمنټس خو مونږ ته فوري طور په کار وي هغې مونږ په منډه منډه باندې سایټیشنز ګورو چې کم ریلیونټ دی خو زه تاسو ته وایم چې لکه تاسو به ځان هغه خو که تاسو د یو کیس لپاره ګورئ هغه جدا خبره ده خو په ریګولر بیس باندې چې تاسو سټڈی کوئ که نه جی نو تاسو د ورځې دوه درې ګنټې ټایم خالص دی له وباسئ ایون د فایل ورک نه علاوه چې زما مخې ته صرف دا کتاب پروت دی او د هغې سره سټیچیوټ چې کوم ستاسو ماته ستو ویل کسان چې تاسو په سپیسیفیک ریلیف اکټ باندې یا په سی آر پی سی باندې یا په مطلب پی سی پی سی چې کوم یو ستاسو سټیچیوټ دی چې ته دا ججمنټ ګورې او په هغې کې په سټارټ کې کوم سیکشن اپلا ریفر شوي هغه کتاب هغه سیکشن ورسره ته یو پیره واړې دا خواري دا محنت تاسو د ځان سره یو څلور پنځه کاله وکئ تاسو به محسوس کوي چې تاسو کې څومره فرق راغلی دی او بله خبره بله ورځ اشتیاق صاحب زمونږ جج صاحب دلته وکړه چې تاسو روزانه خپله تجزیه په خپله باندې کوئ چې تا نن ججمنټ وکتو نو تا څه لرننګ وکړه داسې کمه یو خبره نه وي ستا په نالج کې راله چې ته بیا ځان سره په خپله هم سیټیسفایډ یې چې یاره مطلب لکه نن ما یو نوی پوینټ چې دی د دې لرننګ وکړو دا ډېر زیات ضروري دی دا سټڈی خو په کار په ریګولر بیس باندې ده یعنی ته چې بنده کوټ ته ځي او دغه یو پراپر پریپریشن وي دویمه خبره چې ده که نه جی تاسو ټول د خیر سره لکان یې ینګ یې تاسو به د خپل یونیفارم هم ډېر زیات خیال ساتئ جمال شاه په کوټ باندې لس وو او بله خبره دا یاد ساتئ که نه جی زمونږ بعضې ملګري دي چا خو چې ګیری دي هغه خو ټیک ده خو کم ملګري چې شیو کوي که نه دا داسې خبرې دسې دا تاسو ته شاهد خان ته خان دی کم ملګري چې شیو کوي تاسو په ډیلی بیس باندې بیا شیو کوئ دا ستاسو پرسنل خبرې دي خو دا ستاسو په پریکټس سره ډېر زیات تعلق ساتي تاسو چې کورټ ته راځئ که نه نو بل بنده که هغه پریزایډنګ آفیسر دی یا که هغه لیټیګنټ دی چې دې بنده ته پته لګي چې یاره زما واسطه دلته له چا سره راځي نو تاسو انتهایي خوش لباسه زه دا داسې نه یم چې یاره تاسو د قیمتي اغوندئ تاسو چې هر ډریس اچولئ چې هغه صفایي تاسو ویل ډریس یې پراپرلي ډریس یې بیا کورټ ته چې تاسو راځئ که نه جی زمونږ بعضې ججان صاحبانی خاص کر په ډسټرک کورټس کې اوس ایون په دې سیټنګ لاټ کې هم که تاسو وګورئ سه ججان صاحبان داسې یي چې هغه خوش مزاج یي بعضې ججان صاحبان داسې یي چې هغه سخت مزاج ورته مونږ ووایو زمونږ دا تاسو یقین وکړئ مونږ یو ورځ په باروم کې ناست وو زما سره یو کشر وکیل صاحب ملګری ناست وو هغه عدالت ته تو ما سره یو پوینټ ډسکس کوو نو دا خپل پوینټس به لږ وي او د دې جج صاحب د رویې خبره به یې ډېره کوله یاره جي وي هغه جج صاحب یې مړه وي هغه خبره نه اوري او وي پته نه لګي وي چې څه به وایو مونږ ناست وو ما ده سره ټولې خبرې په دې وکړې ما ته دا خبره د ذهن نه وباسه چې یاره دا جج صاحب روډ دی دی سخت مزاج دی د دې خبره نه اوري دا خبره ما لږ شان د ذهن نه لري نو هغه پری اکوپایډ د مخکې نه کورټ ته په دې نیت تلل چې یاره دا جج صاحب زما له دې سړي سره واسطه ده چې هغه خبره نه اوري دا خبره د ذهن نه لري داسې نه یعنی که یو جج صاحب سافټ سپوکن دی دی خوش مزاج دی د هغه هغه نه خو هر یو وکیل ریلیف اخلي ستا کمال به دی چې ته د هغې جج نه ریلیف والی چې د هغه مزاج سخت دی نو ته به عدالت ته په دې مخکې نه په دې ذهن سره نه ځي چې یاره دا سړی چې دی به زما خبره نه اوري بیا کورټ ته چې مونږ ځو که نه جی عدالت کې د فایل تیارول اسپیشلی پلیډنګز نه دي تا
کتاسو لکل هم وسو خیر تاسو سټیج دې سیده چې تاسو ته ضرورت کې دي شي موضوعي چې تاسو داوا یا جواب داوا په خپل باندې لیکي تاسو به سینیئر سره ډیسکس کوي خو تاسو چې کله هم داوا یا جواب داوا لیکي نو چې هغه ټیم د سی چې تاسو بالکل فری اپ مایند تاسو چې کنه جدا بالکل فری تاسو انتهایی توجه په کاری په هغه وخت کې چې کله تاسو داوا او جواب داوا لیکي تدې سینې چې یا بل کار ته پتا دی باندې یا ته ډیر زیات بیزی ته ورې کو پمنډ منډ دا ولي کوم وسه دینه پس دا بل کار دی راته ځکه دا داوا جواب داوا چې ته لیکي کنه نو بیا دا روسته دا فایل کتر سپریم کورټه پورې زینو دوم دا داوا جواب داوا پرته نو دې نه ډیر ټایم ورکول پکاري چې دا ته ډیر زیات په احتیاط باندې ولیکي بیا یو بل دا ټولې خبرې د سې دي چې زمونږ په کوټ کې د ډیلینګ په دوران کې راځي نو تاسو ته بیا هغه کې مشکلات راځي یو بل خبره چې ده کنه چې زمونږ ایویډنس نه دی زمونږ شهادت کول مونږ وکیلان صاحبان چې جری کوو تاسو په فکر کړئ دوه خبرې ډیر زیاتې یو په کراس ایگزامینیشن کې ډیر زیات غیر ضروری کوېسچنې کول زه ورته ایر ریلیونټ نه یم کېدای شي هغه به ریلیونټ وي خو غیر ضروری دا پریکټس چې دی کنه چې دا وایټ کول لکه اسپیشلی په سیول کیسز کې چې کنه جی په سیول کیس کې د هر یو فیکٹ دا پروف یا دا ڈس پروف کرائیٹیریا چې دی نو هغه په قانون شهادت کې بالکل واضح ده یو سمپل یو سو کوېسچن یې داسې وي چې هغه تا په دې نتیجه باندې ته فوراً رسي چې یاره دا ډاکومنټ پروفډ دی یا ناٹ پروفډ دی خو د هغې دپاره بیا د کریمینل کیس په شان ته داسې کراس ایگزامینیشن کول چې تا ته لکه هغه داسې زه تاسو ته دا خبره بار بار کوم چې زه ورته ایر ریلیونټ نه یم هغه به ریلیونټ وي خو د هغې ضرورت نه وي ستا خبرې پروف کولو ته یا که تا هغه ډسپروو کولو ته د هغې ضرورت نه وي غیر ضروري خپل توانایي ځای کول ټایم ځای کول او بیا د هغې د ټولو نه لوی مشکل چې که نه جي هغه بیا دی چې کله تاسو آرګومنټس کوئ نو دومره فایل ستا مخې ته پروت دی چې په هغه کې د کار یو دوه درې خبرې یا تاسو په های کورټ کې ګورئ که نه چې تاسو دلته راځئ دلته وکیلان صاحبان باس کوي نو څوک ټول فایل چې دی هغه ریډاوټ کوي نه ډېر کم د هغې ضرورت راځي په دوه دریو پوینټس باندې خبره کیږي یا جج صاحب د هغې کې کوېسچنز کوي یا وکیل د هغې وضاحت کوي سی وځه مونږه دلته په های کورټ کې جسټس اکرم الله خان صاحب راغلی وو د پېښور نه د واړی زمونږ یو دوه وکیلان صاحبان راغلي وو په اولډ کیسونو کې د هغو دوه کیسونو دوه د پریمشن کیسونه شي وو کاونټر سوټس نو بریک کېدو دا وکیلان ټول پاسېدل ایډجرمنټس غوښتل نو دا دوه وکیلان صاحبان هم ولاړو د وکیلانو داسې په نمبر نمبر باندې ایډجرمنټ وینا کوله هغه به د چا سره ګپ لګوو د چا به ایډجرمنټ کېدو د چا به نه کېدو نو دې وکیلانو چې وینا وکړه نو هغه ته دا کم کیس دی نو هغه کیسونه په اولډ کې وو په اولډ کیسز کې نو هغه اکرام صاحب ورته ویې نه دا خو یې زه نه ایډجرمنټ کوم دا وي اولډ کیسونه دي دا به تاسو ماته کوئ هغه وی یاره جي دا خو وکیلان ورته تیار نه وو باسته نو د جج صاحب ته تپوس وکړو وی تا څه شی دا پریمشن کیس ته وی او تا وی پوسټ مین ایگزامین کړی دی هغه وته وی نه ابل وکیل صاحب ته وی تا پوسټ مین ایگزامین کړی دی هغه وته وی نه ستاسو د دواړو دا سوټ ریویژن ډسمس نه دی جج صاحب دا فایل کولاو کړی وو نه دی وکیل کولاو کړی وو هغه وته د ایډجرمنټ وینا کوله او جج صاحب په هغه ټایم باندې اناؤنس کو وی ستاسو د دواړو ریویژن پټیشن ډسمس دغه خبره نه کوم چې یاره هغو ته د هیرنګ مقنه ورکړې دا جج صاحب ټیک کړي دي که غلطي کړي دي یا نه دي اورېدلې دا خبره به خپل ځای زه تاسو صرف دا د دې حده پورې ما وی
چستاسو په کیس کې بجای د دې چې مونږه 15-20 پیجز کراس ایگزامینیشن وکړو کې دې چې په 15-20 پیجز کې د د کار کوېشن چې کنه یو یاد وایل نو دومره او دا خبرې هله کیږي دا هله کیږي چې ما تاسو وی چې زمونږه د مخ کې نه پریپریشن او پریپریشن یوازې د فایل پورې کنفاین نه خو د مخ کې نه په ریګولر بیس باندې چې تاسو سټڈی ته پریپیرډ یې ته په دې خبره باندې پوهیږي چې مال په کراس ایگزامینیشن کې څه کول دي او څه نه دي کول پکار او بله یوه اخري په دې کراس ایگزامینیشن کې یوه خبره د کراس ایگزامینیشن کمال دا نه دی چې یاره زه کوېسچن وکړم دا نه دی په کراس ایگزامینیشن کې کمال دا دی کنه جی چې زه کم ځای کې دا ډیسایډ کوم چې بس زه نور کوېسچن نه کوم وکیل کمال دا دی چې د دې نه پس نور ماته د کوېسچن کولو ضرورت نشته نو دا ټولې خبرې په سټڈی باندې کیږي او ما تاسو ته وي لکه که تاسو داسې بندوئ که نه یاره زه سټڈی کوم خو څه وګورم نو زه زما دا خیال دی زما ناقص رایې چې تاسو د سټڈی دپاره د ټولو نه بهترین اوس جی اخري زه په دې کې تاسو ته یو آرګومنټس نه دي په کورټ کې اخیری چې کم زمونږ د کورټ سره په ډیلینګ کې مرحله راځي آرګومنټس کول زمونږ په لاندې په لوور کورټس کې یا په های کورټ کې که تاسو چېرته فکر کړی که نه جی یو وکیل صاحب راشي په باس بر مقدمه هغه که کریمینل یو کسی ولي او دی خبره د دې نه شروع کړي چې جی زه به اوس تاسو ته دعوه ویم او دې ټوله دعوه ریټ کوي او بیا وایي چې اوس به زه تاسو ته جوابي دعوه ویم او بیا د دې نه پس دی یو ویټنس لځي یو سټیټمنټ نو د دې خبرې نقصان دی که نه جی چې دا جج صاحب چې دی که نه جی په آرګومنټس کې د ټولو نه لویه خبره دا ده چې ته به ستا به کوشش دی ستا نظر ټوټل چې دی که نه جی ستا ډېر زیات دا به دې جج صاحب ته ګورې چې د دې جج صاحب یو منټ یو سیکنډ زمانه توجه بل طرف ته نه شي دی ما اوري که ما نه اوري د ده زما خبرې ته فکر شته که نشته که د مومنټ دی ستا نه زی خوا نو ته بیا ځان له دعوه او جوابي دعوه وایه نو بجای د دې چې زه د دې نه سټارټ والم چې یاره جی زه تاسو ته اوس دعوه ویم او زه تاسو ته اوس جوابي دعوه ویم او بیا زه تاسو ته اوس پی ډبلیو 1 ویم او بیا به راته ټول پی ډبلیو 2 ویم دا ټیک طریقه نه ده ټیک طریقه دا ده چې ته کورټ ته ودرېږي او ته لاول جج صاحب ته د خپل ټول کیس سمری په یو دوه درې ټکو کې بیان کړي چې کوم مین پوائنټس دي ته جج صاحب ته دا سمپل دا خبره وکړي چې یاره جی د پریمشن سوټ دی زه پلینټیف یم دا پراپرټي زما اونرشپ دی ایڈجسٹنٹ د اونرشپ دی په پلانکی تاریخ باندې ما طلبې مواسبت کړی دی په پلانکی تاریخ باندې ما طلبې شاد کړی دی بیا د هغې نه پس په خصومات ما سوټ فایل کړی دی اوس زما برډن زما لایبلټي دا ده چې یاره زه دا پروف کوم چې آیا ما طلبې مواسبت کړی دی که نه دی کړی ما طلبې شاد کړی نه دی کړی او هغه پوائنټس تا ځان ته لیکلي نو تا ته چې کوم سړی ناست دی د هغه ټول توجه تا طرف ته ده تا یو یو پوائنټ ځان ته ایښودی او په دې یو یو پوائنټ باندې چې کم ریلیونټ ایویډنس دی ستا په ایویډنس کې یا چې کم مخالف ایویډنس پیش کړی دی په هغه کې ایډمیشنز دي هغه یو یو پوائنټ ته هغه ته ها البته که په دې دوران کې کورټ کوېسچنز کوي مونږ اکثر داسې کوو که نه جی زمونږ دا یو مس انډرسټینډینګ وته تاسو وایې مونږ نه په کورټ کې کوېسچن وشي نو مونږ اکثر ملګري یو بل سره بحث کوو مونږ دا وایو یاره ما ورته دا ووایو چې یاره جی دې له راځم نو دا بره چې جج صاحب ناست وي نو دا خمقل سړی نه وي دې ستا نه یو پېره کوېسچن وکړي ته ورته وایې وره جی دې له راځم او بیا ستا نه بیا وکړي او ته ورته بیا وایې چې زه دې له راځم نو د دې امپریشن ډېر زیات خراب پرېوځي
که په یو پوینټ باندې ته پراپر هغه میټ کولی شي خو ته خبره وکړه که ته نشې کولی یا په هغه خبره ستا وی کی نو ته هغه ایډمټ کړه اعتبار چې او جی دا خبره دسې ده خو دا ټوله خبره چې تاسو کوئ نو دا به د دې دپاره کوئ ما تاسو ته دا بار بار وی ستا کیس ستا زیمواری دا نه ده چې دا ته په هر صورت وګټې ستا زیمواری صرف او صرف دا ده چې کم اویلیبل فیکټس کم په فایل باندې په دې کې چې ستا کم کیس ته دا ته په بهترین طریقې سره د کورټ مخې ته کېدی د دې یو څو خبرو سره ستاسو نه اجازه تلمه ډېره مهرباني